السلام علیکم ګرانو کتونکو، ستړي مسئ. راځو د خیر سره نن په ایکسل کې یو داسې ټیبل مې درته ډیزاین کړی دی چې په هغه کې موږ کوم سټوډنټس کولی شو چې مثلا په ایونینګ ټایم یا په مارنینګ ټایم کې داخله ورکو او څو سټوډنټس اویلیبل دي. دا یو شیټ مې جوړ کړی دی. ګوره په دې کې دا د لیکلي مې دي چې انګلیش لینګویج کورس او دغه رقم اکاونټینګ ګرافیکس اټوکیټ دا کورسونه موږ تاسو لرو. په دې کې مثلا د سهار د 11 بجو څخه د 11 بجو پورې، یعنې په دې 1 غنټه کې 40 سټوډنټس موږ ټوټل دي. په دې ټوټل 40 سټوډنټس کې اډمیشن یعنی کوم چې داخلي اخیستي دي هغه 15 نفره دي، یعنی 5 سټوډنټس اویلیبل دي. موږ کولی شو چې هغو ته هم داخله ورکړو په دې 1 غنټه کې. نو دغه رقم بیا د 11 د 12 پورې، د 12 د 1 پورې، د 1 د 2، 2 پورې دا مارنینګ ټایم شو او دا بیا ایونینګ ټایم شو 3 4 4 5 5 6 7 7 8. اوس غواړم چې ګوره د اکاونټینګ لاندې د هر کورس لاندې ګوره په 3 کالمه کې ټوټل سټان اډمیشن اویلیبل او دا رقم بیا په 3 کالمه کې ګوره دا مې مرج کړی دي، ګرافیکس مې کړی دي. د عام آباد بیا لاندې ټوټل سټان اډمیشن اور اویلیبل سیټ دا رقم اټوکیټ ټوټل سټان اډمیشن اویلیبل. او دلته موږ فارمولا یو بل اپلای کړی ده، مثلا از اکوال ټو دغه ټوټل سټان څخه په منفي کې چې کوم اډمیشن اخیستل شوی دي، اډمیشن کوم الکوان اخیستي دي برابر انټر کې. دلته موږ تاسو ته راښکاره کوي چې مثلا 15 الکوانو داخلي اخیستي دي، په 40 کې 15 اویلیبل دي. نور هم موږ کولی شو چې 15 سټوډنټس ته نورو ته ځای ورکړو. نو بیا به لاندې داسې دا فارمولا اپلای کړي. دغه رقم دلته پر اکاونټینګ کې هم اویلیبل دا دي، دلته فارمولا استعمال کړی دی، یوز کړی ده. او دغه رقم په ګرافیکس کې هم ګوره دلته اپلای کړی ده، او دغه رقم په اټوکیټ کې ګوره دلته هم دغه رقم ایونینګ ټایم. او راځو د خیر سره اوس دلته یو لیست جوړو. داسې لیست جوړو ګوره لکه اوس مثلا دا ما جوړ کړی دی دا لیست. په دې لیست کې مثلا چې زه پر اکاونټینګ باندې کلیک وکړم او دلته وټیم ته مثلا د 11 بجو پورې څو سټوډنټس اویلیبل زه کولی شم چې اډمیشن ورکړم هغو ته د 11 بجو پورې. دلته ماته په اکاونټینګ په دې لیست کې دلته ماته لاندې ډایرکټ ښکاره کړي چې مثلا ته کولی شئ 15 سټوډنټس 10 سټوډنټس هر څو چې وي هغه تعداد ماته شو کړي. او د 11 د 12 بجو پورې زه کولی شم څو سټوډنټس نورو ته داخله ورکولی شم. د ځان د شو کولو دپاره دلته یو داسې فارمولا اپلای کوو چې موږ ته به اټومیټیک هغه راشي. او دلته د لیست د کریټ کولو لپاره به ډیټا ته راسو. دلته به یو لیست جوړ کړو، ډیټا ته به راسو. په ډیټا کې ډیټا ولیډیشن ته به راسو. ډیټا ولیډیشن چې څنګه کلیک وکړي بیا به راسو دلته لیست ته، پر لیست مې اوکې وکړل. بیا به راسي دلته په د سورس کې به لاندې ولیکي انګلیش لینګویج کاما. ګوره دا کاما به لازما لګوئ. بیا اکاونټینګ ګرافیکس اټوکیټ، یعنې دغه لوړ نومونه چې کوم دي دغه مې راچول دي، دا کوم کورسونه چې دي مثلا بیا به اوکې کړي. چې اوکې مې کړل دلته به ډایرکټ ستاسو ته هغه لیست جوړ شي. ګوره انګلیش لینګویج اکاونټ ګرافیکس اټوکیټ لیست جوړ شلو. اوس دلته د خیر سره فارمولا اپلای کوو. د فارمولا د اپلای کول د مخه یا به راولاړ شو دغه کوم ایریا چې ده ګوره د ستاسو د ټیبل ایریا چې دا به داسې سلیکټ کړو. دا چې داسې سلیکټ کړله دې ته به نوم ورکړو. دې ته به نوم ورکړو مثلا ګوره د ایریا به داسې سلیکټ کړو چې سلیکټ مې کړله د دې ځای پورې، مثلا د دې ځای پورې دا زموږ ستاسو د ټیبل ایریا ته دا مې سلیکټ کړه. دلته به ډیټا 1 ولیکو. ګوره ډیټا 1 موږ لیکلی دي، ومې لیکئ انټر به کړي. چې انټر مې کړي دغه رقم بیا به دې ته هم دغه رقم دغه ورکړو، سلیکشن واخلو. ګوره سلیکشن چې مې واخیستې د دې ځای پورې دلته به بیا ولیکو ډیټا 2. ګوره ډیټا 2 مې ولیکله انټر به کړو. دا بیا د سلیکشن ضرورت نشته، صرف هلته په فارمولا کې چې کوم وخت موږ ستاسو ډیټا ولیکو ډایرکټ به موږ ستاسو ته ډیټا راوړي، یعنې سلیکشن د دې ټول ایریا موږ ته شو کوي. اوس راځو د خیر سره فارمولې په لوري باندې. از اکوال ټو اف کچیرې مثلا بریکټ شروع دغه اکاونټینګ فارمولا، یعنې په دغه لیست په ځای کې چې کوم موږ اکاونټینګ یا انګلیش یا ګرافیکس اټوکیټ کوم راپورته کوي، مثلا هغه F4 به کو دا به پریس کو دا برابر شو. از اکوال ټو در انګلیش لینګویج او دا واره په موږ تاسو کورس دی انګلیش لینګویج سلیکشن به د دې ایریا ورکو. بیا به F4 کو دا به هم لاکو دا فارمولا چې لاک مې کله کاما به ولګو دلته به بیا د وی لوک آف
وی لوکاپ فارمولا دلته یوز کو. ګوره وی لوکاپ فارمولا به یوز کو، دلته به ورکو چې کوم دغه ډیټ دی دا به سرچ کې چیرې به سرچ کې، مثلا دا به سرچ کې په چیرې ډیټا. ګوره دلته موږ هغه ډیټا 1 چې لیکلی دی، ګوره ډیټا 1 سلیکشن د دې ټول ایریا ډایرکټ دی ورکوي ټیبل. ګوره دلته ډایرکټ سلیکشن اوس موږ تاسو کوم سیل را چې ته نوم ورکوي هغه ډایرکټ دلته ټوټل سلیکشن بیا ډېر اسانه کېږي. او کاما به ولګو، د کامې ما بعد به دلته راسو بیا کالمز به ورکو. یعنې ګوره زموږ ستاسو اویلیبل کالمز پر څوم باندې دي 1 2 3 4. بیا به د دې څلرم کالم څخه موږ ته ډیټیل راوباسي. ګوره دا څلرم ډي، ګوره دا څلرم کالم راځي. ګوره 1 2 3 4 یعنې څلرم. دلته به د کاما ما بعد بیا چې شو لګه د کاما ما بعد به ورته ولیکو چې دا څلرم کالم څخه به بیا موږ ته ډیټیل راپورته کوي. بیا به کاما ولګوو، دلته به ولیکو فالس، پټې بټن سره به راپورته کوو، بریکټ کلوز. بریکټ مې کلوز کړي دوه واره، انټر به چې څنګه میټر کې. ګوره دلته خو موږ تاسو د اکاونټینګ هغه نو ورکړی، هلته پر انګلیش لینګویج مې د کړی وو، هغه ډیټیل به مکمله موږ تاسو ته راوي. که چیرې زه اوس ورکړم مثلا اکاونټینګ یا ګرافیکس بیا فالس راوړي ماته، ګوره ځکه هغه موږ نه دی ورکړی. اوس په فارمولا کې به بیا هغه څنګه ورکوو، رابسو دلته فارمولې په لوري باندې. ګوره دلته بل راسو دا فارمولا به دلته دا سلیکشن واخلي در دا اف پرې دا از ایکوال ټو به نه کې راولي. صحیح شو، دا به کنټرول سی کې چې کنټرول سی مې کله دلته به راسو کاما به ولګو د دې دوو بریکټو په مابینځ کې، کنټرول وي فارمولا به پیسټ کو. ګوره دلته خو موږ تاسو د سلیکشن د انګلیش لینګویج ورکړی وو، دلته به راسو اکاونټینګ به ورکو. چې به ورکو اکاونټینګ، دلته به د اکاونټینګ هغې ورکو، F4 به پریس کو، دا به لا کو. بیا دلته چې دی هغه کالم پر څلرم نمبر باندې وو، دلته پر څلرم پر هغه باندې پر څلرم نمبر کالم باندې ولو 5 6 7 دلته پر څو باندې دي 7 باندې دي. ګور دلته پر 7 باندې راځي، یعنې درې کالم نور پر جمع کې څو راځي 7 5 6 7. دلته به 7 ولیکو. بیا به دغه رقم کاما ولګو، کاما مې ولګوله، کنټرول وي هغه فارمولا به بیا پیسټ کو دغه رقم، او رابسو دا به ریمو کو. دلته به د دې پر ځای باندې بیا ورکو د دې وار اکاونټینګ ما باندې بیا ګرافیکس به ورکو نه، یعنې په دا ګرافیکس په د دې ډیټیل به بیا راوباسي. بیا به دا F4 دا به لاک په F4 سره چې مې لاک کړي د هغه ما بعد به بیا راسو دلته به کالم ورکو د 7 ما بعد بیا څو راځي 8 9 10 اویلیبل. بیا پر څو راځي د ګرافیکس هغې پر 10 کالم باندې دلته به 10 ولیکو. او دغه رقم به بیا راسو دلته به کاما ولګو، د کاما ما بعد به بیا کنټرول وي کنټرول وي چې مې ولګوله سوري کنټرول وي چې مې ولګوله. بیا به راسو دلته ګوره دلته به ولیکو 13 14 نمبر اټوکیټ پر څوم باندې دي 14 باندې دي. بیا به دغه ما بعد داسې چې ولاړ شو مخ ته رابسو دلته پر دا ځای کې خو نو د ګرافیکس دغه موږ جوړ کړي دي، دا به ډیلیټ کو. دلته به ورکو اټوکیټ، دلته به شیش ورکو اټوکیټ به ورکو، F4 به پریس کو، لاک مې چې لاک مې کړه بیا به راسو دلته دا به کلوز کو 3 4 5 پنځه واره موږ تاسو اوپن کړي دي F اوس به ورته کلوز کو، انټر به کو. چې څنګه مې انټر کړي ګوره دلته به زموږ تاسو فارمولا اوس کریکټ راځي، صحیح راځي. دلته به ډایرکټ اپلای کو. ګوره چې کوم زه اوس دلته پر لیست باندې مثلا وغواړم په انګلیش لینګویج کې، ګوره په د 11 بجو پورې موږ 5 سټوډنټس اویلیبل دي، او دغه رقم د 12 بجو پورې 15 سټوډنټس اویلیبل دي. دلته به راسو وګورو چې څو اویلیبل دي. ګوره اویلیبل دي 5 15 په انګلیش کې، ګوره اویلیبل 5 15 25 30 20 په پای کې. ګوره دلته راسو ګوره 30 20 وینې 25 15 5 او دغه رقم د ایونینګ پر هغې باندې هم دغه رقم لیست په جوړ کړي. لیست چې مې جوړ کړي بالکل هغه رقم طریقه ده،
هیڅ نور چینجز نه کې راځي. دلته هم دغه رقم بیا د ښکاره کوي ګوره چې ایونینګ په ټایم کې بیا موږ په ګرافیکس کې څو سټوډنټس لرو ګوره ډایرکټ موږ تاسو ته شو کوي. دلته ګوره مثلا زه غواړم چې په اټوکیټ کې د 12 بجو پورې څو سټوډنټس اویلیبل موږ نور داخله ورکولی شو. دلته موږ ته شو کوي ګوره ډایرکټ چې 2 سټوډنټس نور ته کولی شي چې په اټوکیټ کې د 12 بجې پورې ګوره دلته به راسو د 12 بجې پورې دا سیل دی په اټوکیټ کې ګوره اټوکیټ دا دي 2 سټوډنټس ګوره دلته 2 سټوډنټس اټوکیټ ګوره اټوکیټ کې موږ څو سټوډنټس لرو 2 سټوډنټس اویلیبل دي ګوره 2 سټوډنټس موږ اویلیبل دي. دلته ګوره 2 سټوډنټس اویلیبل دي د 12 بجې پورې وخواته 2 سټوډنټس اویلیبل دي. یعنې دلته موږ تاسو ته راښکاره کوي چې څو سټوډنټس اویلیبل دي په پر پلانکي ټایم باندې. نو دغه رقم د ایونینګ ټایم هم تاسې کولی شئ چې معلوم کړئ د ایونینګ په ټایم کې موږ څو سټوډنټس د ګرافیکس په کورس کې لرو داخلي ورکولی شو 30 20 10 26 and 35 سټوډنټس نور ته موږ ورکولی شو ایډمیشن. نو دا و ګرانو کتونکو د نن د ورځې سبق خدای دې وکړي چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. که چیرې تاسو نوي یاست په چینل باندې چینل د سر سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ او کمنټ لازمي وکړئ.